बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बायोकेमिस्ट्री चैप्टर हम स्टार्ट करो। पदी बायोकेमिस्ट्री चैप्टर के जमंग सरा विटामिन्स हिस्ट्री क्लासिफिकेशन दा टोली खबरी शई हुई چې آیا زمنګ سره وایټامینز موږ به څه ته وایو، د دې ډیفینیشن به موږ څنګه کوو، د دې هیستوري سره یعنی زمنګ سره د وایټامینز د کم سیزونو د پاره پکار دی مینز کلاسیفیکیشن هم کړو آن د بیسس اف سولوبیلیټي ټو ټایپس یو دا هم موږ ډیسکس کړو. نننی چې کوم ویډیو دا هم زمنګ سره د وایټامینز حواله سره دا دغه ویډیو به زمنګ سره سوي امپورټنس اف وایټامینز. چې کوم سټوډنټس د یوټیوب چینل ته نوی راغلی هغه اوس زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ورسره دباو کړئ. زما نوم دی محمد عدنان خان او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. ټاپک سایډ ته راځو. د ټاپک نه مخکې زه دوه موست امپورټنټ پوینټس ډسکس کوم چې زمونږ سره وایټامینز دا زمونږ سره په باډي کې پروډیوس کیږي کنه. وایټامینز موږ به د ادر سورس نه اخلو، د بل یو سیز نه اخلو. فرست نمبر پوینټ دا دی چې موږ به وایټامین د بل یو سیز نه اخلو ځکه چې زموږ په باډي کې وایټامینز نه پریپیر کیږي. دا به موږ د څه نه اخلو؟ د فوډس نه به موږ حاصلو. بل اهم دویم نمبر پوینټ چې کم دی، کم کی ورډز چې پکې کم دی، دا وایټامینز دا به زموږ سره په باډي کې ډېر پر سمال اماونټس باندې سوي پکار وي. لکه فار ایگزامپل زمونږ په باډي کې د لکه فار ایگزامپل د یو وایټامینز کمی راشي نو دا موږ ډېر په سمال اماونټس باندې د بل یو فوډ نه حاصلو. دا دوه پوینټ موست امپورټنټ پوینټس دي پکې. اوس راځو امپورټنس اف وایټامینز ته. په د امپورټنس اف وایټامینز کې زمونږ سره فرست نمبر امپورټنس دا چا دی؟ دا د وایټامین سی دی. چاره د وایټامین سی دی. وایټامین سی زیات لیمن پوټیټوز په دې کې زیات موجود دی، په دې فوډ یعنی دغه فوډ نه به موږ حاصلو. وایټامین سی از نیسیسری for blood formation is also improve the immune system. ګوره دا پوینټ یا ساتئ چې وایټامین سی دا زموږ سره په بلډ فارمیشن کې یعنی د بلډ په جوړولو کې مدد کوي، هیلپس کوي. موږ له سره نیسیسری دی، موږ له سره پکار دی. ٹھیک شو. دویم نمبر پوینټ پکې دا دی چې دا زموږ سره امیون سیستم پاغه کې موږ له هیلپ راغی یعنی د امیون سیستم د پاره دا سره نیسیسری دی. واټ از امیون سیستم؟ امیون سیستم دا په لیوینګ باډي کې او انیمل چې کوم باډیز دا په دې کې دا سی یو سیستم دی چې هغه د بیماریانو خلاف د ډیزیز خلاف کاروایی کوي، فایټینګ کوي. دغه سیستم ته موږ امیون سیستم وایو. نو د دې امیون سیستم د پاره زمونږ سره وایټامین سی سره ریکوایر دی او د بلډ فارمیشن د پاره وایټامین سی سره دا پکار دی. دا زمونږ سره فرست نمبر امپورټنس هو د چا؟ د وایټامین سی. دویم نمبر زمونږ سره دی وایټامین ای امپورټنس دی. وایټامین ای از امپورټنٹ فار ویژن. اٹ از آلسو کیپس د کارنیا مویسٹ. بل دویم نمبر پوینټ پکې دا دی چې زمونږ سره وایټامین ای دی. وایټامین ای به موږ هم د فوډز نه حاصلو. نو وایټامین ای دا زمونږ سره د ویژن د پاره د نظر لکه ویژن د دې لپاره سره د دې لپاره امپورټنټ دی. ٹھیک شو. بل اهم پوینټ پکې دا دی چې زمونږ سره کارنیا د دې لپاره د دې د مویس ساتلو لپاره دا هم امپورټنټ دی. واټ از کارنیا؟ کارنیا دا زمونږ سره د سترګې د آیز سره ټرانسپیرنٹ پارټ سي. ټرانسپیرنٹ څه ته وایي؟ چې لایټ ته پاس کیږي او د دې چې کله زموږ سره دا سره ټرانسپیرنٹ پوینټ او دا الاوکي لایټ الاوکي انساید اور آیز چیرته یعنی زموږ سره د سترګې داسې یو پارټ سي چې د دینه لایټ څه کیږي؟ پاس کیږي. هغه پارټ زموږ سره کارنیا دی. نو دا وایټامین ای د کارنیا په لونوالي ساتلو کې هیلپ ورکوي. څه ورکوي؟ هیلپ ورکوي. دا دویم نمبر امپورټنس شو. دویم نمبر امپورټنس د چاو؟ د وایټامین ای. او وایټامین ای به د چا نه حاصلو؟ د فوډ نه حاصلو. تھرڈ نمبر امپورټنس زموږ سره دی وایټامین ای. وایټامین ای از ریسپانسیبل فار یوث preserving and also defender against the carcinogenic effect.
دا پوینټ پکې موست امپورټنت دی. وایټامین ای زمونږ سره دا ریسپانسیبل دی د چا د یوث پریزروینګ، یعنی زمونږ سره چې کوم ینګسټر دی د هغې سره د هغې د په دغه کې په ګروث کې هم مدد ورکوي. ټیک شو. اینډ آلسو ډیفینډینګ اگینسټ څه کارسیجن، لکه زمونږ سره چې کوم کینسر کازینګ ایجنټ دی، یعنی د کوم سیزونو نه کینسر کاز کیږي د هغې په دغه کې هم مدد ورکوي. یعنی زمونږ سره چې کله وایټامین ای کمی راشي نو زمونږ سره به څه راځي، زمونږ سره به کارسینوجینک افیکټ راځي، مینس کینسر به کاز کیږي. نو وایټامین ای که فرض کا په باډي کې زمونږ سره څه ریکوایر و موږ د فوډ نه حاصل کو نو موږ ته به دا دوه کمیانې دا به موږ ته څه کیږي، دا به موږ ته پوره کیږي. ځکه چې کله د وایټامین کمی راشي نو زمونږ په باډي کې به ډیفرنٹ ډیزیزز کاز کیږي. لکه فار ایگزامپل زمونږ سره وایټامین ای کا کمی راغی نو زمونږ سره به چا دغه راځي د دې دواړو کمی به راځي. فار ایگزامپل که فرض کا وایټامین ای کم شو یعنی د دې سره هغه ډیفیشنسي راغله نو په دې دواړو کې به موږ ته څه پرابلم راځي. که فرض کا وایټامین سی کمی راغی نو زمونږ سره به په دې دواړو کې پرابلمز اکر کیږي. بے زمانگ سرا 4 نمبر سٹیپ تے 4 نمبر پوائنٹس تے وائٹامن بی it is responsible, it is necessary to regulate the nervous impulse. لکه زمانگ سر پا باڈی کی چکم نرو امپلس تی چکم زمانگ سر میسیج جوڑی برین تا یعنی زمانگ سر چکم نروز دی اگا زمانگ برین تا زمانگ سپائنل کارٹ تا ریسپانس جوڑی کم میسیج جوڑی دا د دې لپاره دا وایټامین بی د دې څه کوي، د دې ریګولیشن کوي، میز په دې کې هیلپ ورکوي. لکه فار ایگزامپل زمونږ سره باډي دا څه شی شو خوږ شو په دې کې دغه راغی یا فار ایگزامپل مچر راغی زمونږ دا باډي وچیچله نو زمونږ باډي څه چلو کی دغه نرو څه چلو کی ریسپانس ورکوي، سپاینل کارډ ته برین ته ریسپانس ورکوي چې ستا دا ځګې خوږ شو څه پرابلم راغی نو موږ بیا څه چلو کو، موږ بیا اکثر چې مچر څه د کاټ کوي نو موږ بیا یو دغه ورکو نو هغه څه شي مړ شي. نو دغه شان یا که فار ایگزامپل مړ نشي نو چې موږ وچیچو نو هغه بیا پاسي نو موږ ته دا ریسپانس دا میسیج څوک وړي برین ته دا نرو امپلس دغه ته موږ څه وایو، نرو امپلس وایو. او دا څوک ریګولیټ کوي، دا څوک بیلنس څوک ساتي، دا ریګولیشن یې څوک کوي، وایټامین بی دا څه کوي، د ریګولیشن کوي. بیا زمونږ سره 5th نمبر پوینټ 5th نمبر امپورټنس اف وایټامین B12 یعنی وایټامین B12 چې کله د وایټامین B12 سره راشي د دې ډیفیشنسي راشي نو د دې د وجې نه بیا زمونږ سره څه کاز کیږي، انفلیمیشن اینڈ اریټیشن اف کارنر اف د ماوث ان say cracks in lips. یعنی زمونږ سره چې کله د ډیفیشنسي اف وایټامین B12 راغله نو بیا به اکثر به زمونږ سره چې د ماوث کوم دا سایډز دي، کارنر څه ته وایي، سایډز ته وایي، کوم ګوټونه دي سایډز دي، دا سایډ به زمونږ سره خوږ شي. که خیال هم کړی وي اکثر زمونږ دا زګونه پولې پرې راوخیږي خوږ شي. یا زمونږ سره چې کوم د لیپس این سایډز دي دې کې څه راشي، دا هم خوږ شي. یا چې زمونږ کوم لیپس دي په دې کې کریکس راشي، دا وچ وي نو دا د څه د وجې نه راځي، دا د وایټامین B12 د کمې د وجې نه راځي. د چا د وجې نه، وایټامین B12 د کمې د وجې نه راځي. بیا زمونږ سره لاست نمبر امپورټنس چې کوم دی، لاست نمبر امپورټنس دا د وایټامین ډي دی. د وایټامین ډي زمونږ سره د دې امپورټنس سره ریګولیټ بلډ کیلشیم اټ از نیسیسری فار د پراپر بون اینڈ ټوث گروث. لکه فار ایگزامپل زمونږ سره کیلشیم موست امپورټنٹ دی په باډي کې، زمونږ سره موست امپورټنٹ دی چې کوم زمونږ سره گروث فارمیشن دی، زمونږ سره چې کوم د بون کوم گروث دی، یعنی چې کله زمونږ سره بون کله کېږي فارم کېږي یعنی گروث دغه چې کوم گروث دی د بون یا د بون چې کوم فارمیشن دی، د ټیټ چې کوم گروث دی، د ټیټ چې کوم فارمیشن دی نو دا هغې کې څه مدد ورکوي، پاگه کې څه ورکوي، مدد ورکوي. یعنی فار ایگزامپل زمونږ سره چې کوم بون دی، کوم ټیټ دي، غاښونه دي، دا د څه نه جوړي، دا د کیلشیم نه جوړي. نو چې کله زمونږ سره څه راځي، د کیلشیم کمی راځي نو په دې دواړو بون اینډ ټیټ پرابلم به موږ ته راځي. بل اهم پوینټ په دې کې زمونږ سره وایټامین سی حوالې سره دی. لکه وایټامین سی چې کله په باډي کې وایټامین سی کمی راشي نو اکثر څه چل وي، که خیال هم کړی وي وایټامین سی کمی راشي نو زمونږ چې کله موږ برش وهو نو اکثر زمونږ دا کم ګمز چې دي،
کمې جامې چې ورته موږ په پښتو کې وایو دا کوم ګمس چې دي دا څه چل کېږي دا وینې کېږي یا بر نه هغه یا موږ یو څیز خورو وینې کېږي یا هسې خبرې کوو بیا هم کله نه کله وینې شي دا د څه کمی دی دا د وایټامین سی کمی دی نو چې کله تاسو ته دا ټایپ خبرې مخې ته راغلي د هر یو وایټامینز حوالې سره چې ما کومې خبرې وکړې نو تاسو ته به دا محسوسیږي چې آیا ماته دا پرابلم دی دا پرابلم دی دا پرابلم دی نو د دې مقصد سره چې ماته د دې وایټامین ضرورت دی نو چې کله تاسو ډاکټر لځئ نو هغه به تاسو ته هغه میډیسن لیکي چې په کوم میډیسن کې کوم وایټامینز موجود دي لکه فار ایگزامپل سبي لکه فار ایگزامپل سبي یا داسې چې وایټامین سی په کوم فوډ کې لکه فار ایگزامپل زمونږ چې کوم ګمز وي دا وینې کېږي نو وایټامین سی چې په کوم فوډز کې موجود وي یا به هغه خورئ یا که فرض که ډاکټر لاړ چې هغه به وایټامین سی ټیبلټس به تاسو له درکوي دا زموږ سره سو امپورټنس اف وایټامینز یعنې د وایټامینز امپورټنس څه دي